就从سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم بیگانی درس کی د صورت پکوائے فوبانی وجہ تسمیہ رب تو تڑن بانی تفصیلی درشو دا خبر هم شیو آچ مخکینو سورتونو کی چی سورہ فتح دے سورہ محمد د اصلاح عالم تذکروا چی انسان با د اصلاح عالم د پار پی کرمن دے دا غید پارا مریض لکل شربت ورکول کل دوائی کل گولائی او چه کل مریض سیریسی نو دا غید پارا خدای تبارک و تعالی او قرآن شریف کی بیا بل حکم کرے دی
چې هغې ته ویل کېږي جهاد د خدای د باغیو سرکشه سره جنګېدل، چې د خدای د حکمونو برملا بغاوت او سرکشي کوي. وی نمنم نا اللہ منم نعوذ باللہ من ذالک، ندا اللہ رسول منم، خدای پاک دی لمون پا نسلنو کی داسی سوک نا پیدا کئی. اس پا دی صورت کی دی اصلاح نفس پہلو غالبا دا، چې کله کله سړی د اصلاح عالم نیت کوي او خپل ځان تیری، بنیادی خبره دا ده، اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم، تاسو حکم کوي خلقو ته پنیکای وطن سونا انفسکم، خپل ځانونه مویر کړی دي، لہذا انسان با خپل ځان هیڅ چری نه یری. نو گویا کې په سوره حجرات کې د اصلاح نفس لپاره شهري قوانین ذکر کی دا هر یو شیش کی چه نظم نسق پیدا کی گی دا آغی دا پارا دا قوانین و ضرورتی، لکه یو اداره ی آغی دا پارا که قوانین و خوا و اداره با کامیاب شی او که اندیر نگری، ظاهر خبر دا آغی اداره با پدای دا پور تطلل و خکتر آدی. دا کرنگی دا کلی د پاره یو قانون نظم و نسق پکار دی، چې هغه قانون او نظم و نسق بسوک پیمال کئی نه د خپو لاندې کئی بینا، نورونو کلی به خوشحاله وي، امن و امان به وي، او که نه یو روجتیږي وایي زه سر د پاسه سر نه منم، بل وایي زه داسې نه کوم دې سر باندېر نګري جوړ شي، بل بیا دا سیدا په مخ کې بو دی ذلې ته او صوبې ته او ملک ته. لہذا په دې صورت کې خدای تبارک و تعالی قوانین ذکر کوي شهري، او پای کې لومبې نمبر ادب داري مؤمنانو ته خدای پاک آداب ذکر کوي، زکا دیسی او د برخ خوندان دا مومنان دی، کافر دیسی او د برخ خوند زکر ندی دنیا کی خواغتار سمیلاوی گی، خودی دا آخرت تا برخ نمحروم دی، دنیا سجن المومن، دنیا دا مومن جیل خانه دا، په جیل خانه کې نه د مرضای خوراک ملاوي، نه د مرضای سړی آرام کولی شي، نه د مرضای بولو مرادي، لہذا ټول پابندی پابندی. و جنت الکافر، ادا دنیا د کافر د پاره جنت دی، لہذا شتر بے مہار دے بے مہار اوختے چی کم طرف تزی آگا طرف تزی لڑشی، نو مومنانو تا خدای آداب ذکر کئی، او با ادب شو با ادب شو با ادب، بے ادب محروم ماند از نصیب دے محروم شی دبرخینا. تا سوگو رئی دبلار پا زامنو که چه کم زوی بیادب ای او کم دمور بیادبی کئی، چه مور و توی پای براتا نبا خموی
بيزا هوا بدل عالم دا سے زامن تاسو نندارا کئی دئی دی سی مالکان نشی لہذا دی دے ندا آداب و تذکرہ کئی کم شاگر چے استاز ازاری کی گورا گا ٹکر خوری دک کرنگی کم مورید چے دے پیر نباغی اگر دی اغام سو گمراہی بیا دادا اللہ تبارک و تعالی نظام دے لہذا انسان بجوند و زندگی دا آداب اولان دیتی رئی زکا دا دد پار دنیا کیوں پیدا دا و آخرت کیوں پیدا دا نو پا مخلوقاتو کی دا طول نلوی حق دا چا دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مور و پلار نزیات حق دا دا پیغمبر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا یؤمن احدکم پتاسو کی اوتن زانت دا مومن ویلو حقدار نہ دے دو چی زانت مومن اوئی حتی اکونا احب الیہ من والدیہ چی سو پوری دا دا پزڑکی زما مینا و محبت تخپل پلار ندیات نیرادن نشوی و ولدیهی عظیم محبوب نیم گنن دخپل اولادنا و الناس اجمعین او ده تمامی دنیا ده خلقو ندا کامل مومن نده ده دیو جنرون بینم بر خدای تبارک و تعالی مومنانو توی لا تقدمو اے مومنانو یا ایوها الذین آمنو اے حغتنان آمنو چی ایمان روڑ دے دی ایمان دولت و سکا لا تقدمو مروان دیکے گئی بین یدل ید اللہ دا اللہ دا رسولنا اس رسول نروان دے کے دل دا خوزین کی را دی چی پیغمبر نسڑے مخ کے پل واخلی خدا اللہ نا مخ کے پل سنگا دے دی آیات مقصد دا دے چی خدای او دا خدای رسول یو خبرو کی نخپل رائے پکیمو پیش ہو چیرا سیدہ اللہ خدا ویلی دی خود دماغ خدا وی تا دا خدای نا مخ کے لڑی دا گرنگی پیغمبر یو خبر اکڑی دا کہ عقل کی دی نرا دی نو ندی را دی زکا پیغمبر لہ خدای عقل دا تمام امتیان و نزیات ورکڑی لہذا پیغمبر یو خبر اکڑی دا نو بس دے کے خیر دی دا مقصد دی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا رشتہ کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزیو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تا دعا کردی و اللہم فقہو فی الدین دلہ دین کی سمجھ ورکی دا لویا پیردونا دا ذکر چه کم سڑی تا سمجھ ملاوش دا لوی شیدی پاتی شو دنیا نو دا خود اللہ سخیر دی دا خیر طول مر پلاس بانیم نا بلکی کنی او کننی غادن راحین دی نو فقاہتا و سمجھ دیر لوی شیدی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا اکڑوی اے اللہ فقہو فی الدین دل دین کے سمجھ ورکی وعلمه التأویل او دا تفسیر تعلیم والا ورکی قرآن بالی پوکی شعائر سلور دی
غټي نخي شعائر الله د دې توهین با چې سړې نه کوي کني کافر کیږي سړې یو قران پاک ته قران پاک له بوسکی نقل کفر کفر نماشد لاس بن راخلا سي خلق جهالت توجنا قران غربي دا جاهل جهالت ته لہذا ځان بساتی دا په غټو نخو کې د رومبای نه خلا قران دریم نمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات مبارکه چرته د خلینا دی د بیا د بای الفاظ لذی دغانګي دریم نمبر خانقاوا دا غړو نخو کې نه خلا سلورم نمبر موس مست پرېټو نه وای نور نسبتونه اونکي کنينو د اصل مخلاشي دي تشعائر الله ونيکي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس تا اللهم فقه في الدين ودين سمج ولا وركي وعلمه التاويل ود تفسير بو ولا وركي لوی مفسر تیر شوی دی تفسیر ابن عباس دا د حضرت تفسیر دی عربای کی نو اغوی دا لا تقدمو بین ید اللہ و رسولی مانا دادا قرآن و دا سنت مخالف رائے بناور کی بس چه دا قرآن و دا سنت مخالف رائے دی پیچ کرا دا ډیر لوی به د بیدا ادبی ادبای سپیړ ډیر نه کاری الله تعالی دې مونږه تاسو کې هیڅوک نه بیا د بکای دریم نمبر واتقوا الله خدای نو یریږي تقوا خوشاول الله سره مانکه محافظه بر حدود شرع د شریعت تو حدود خیال کې سړې ساتي و یو صاحب با د تقوا تعریف کې د آیات وی ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینهى عن الفحشاء والمنکر تقوا دې ته وی چې کوم یو سړي کې عدل انصاف انصاف و خذ سر با انصاف کی مور و پلار سر با انصاف کی اولاد سر با انصاف کی دبرنگی محلی والا سر با انصاف کی دست پا مخیزا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان احسان ستوی ان تعبد الله كانك ترى عبد خدای عبادت داسه کې كانك ترى گویا کې مخاطبت خدای ویني الم تكن تراه فانه يراك اکدا تصور دې نشي کې دې نو دا تصور خو آسان نه چې دا وای ما خدای ویني چه کلا دا تصور سڑه اوکو اده روجه کی قستانا جام لاستکی نو چه دیوی ما خدای وینی نو بیا با ده روجه دخولی دک کرنگی دا هر غلطای پا وقت که چه کلا انسان دا تصور کئی چه ما تا اللہ تلا گوری ما اللہ وینی نو بیا انسان ځان ساتي او ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى د خپل خاندان خپلوانو بخیال ساتي دانه چې ترې پکې نیولې نی
د پلار ور دې دې ا ماما دې پکې ني د مور ور دې دې ا پلان کې پکې نه سي و ايتا اذ القربا د دې بخير ساتي دې ته تقوا وي تقوا د نور شي جنو نمونه نه دي تقوا دکې ته وي ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر نكر قانون نسان ساتن بدغت تقوى وي يو صاحب نجا تقوى سكو سيبا تقوى ستوي ويچر تمزل نکڑه ده دغنو دجارو پمینسكي وي آو غریس خلکو تدان دازلگی چه غنی جاری و چاپی پرتی ال چاپو پا میانس که سڑی زیلو پر توگر اونگاڑی سادر را اونگاڑی کمیس را اونکی چرتا ازغو کی او ڈکی کسر اونن خدی دلیتا وی تقواوی چه دا عرف و دا سوسائیتای لارا که روانی نظام برا گونده اسنا چرتا غلقی اونن خلی ان اللہ سمیعن اللہ تعالی اوریدن کے اوپو ازادتے نو یو عدب دا شو دیو عدب دا دی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محفل و مجلس کے سڑے ناس دی نو چی کل موجودن ان دا حال لے آواز بنو چتے لا ترفعوا اصواتكم دا حکم نازل هغه وخت کې شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوي کې ناس ته ګڼ صحابه شیخین حضرات موجود ابو بکر صدیق رضی الله عنه سیدنا حضرت عمر رضی الله عنه نور کبار لولو صحابه د بنو تمیم د مشر په سلام کېدا چې مشر بنو تمیم له سوق جوړ کو بنو تمیم یو قبيله ده عربو کې ګڼ قبایلو نو ابو بکر صاحب راي ورکړه وی قاقا ابن معبد بجوړ کو قاقا د معبد جي او پاري باندې دلایلو وی مشر چې سمره خياري بدانوي خبره ده کمکل سړی نوازان ساتي پښتو کې هم تاسو متل کړي دي و یو خيار دشمن د کمکل دوست نه غوړه دي کمکل سړی بیا تاله کار ګوري آیا وزن نه کار ګوري عقل ډیر لوی طاقت ته خدای پاک چې د عقل پیدا کو نو دی عقل ته وی تار راشه عقل راغی وستا د وجه نه به یو سړی له ترکی ورکوم استا د وجه نه به یو تن را غوردوم عقل بنیادی دی او خدای نه د بخ سوال کوا نو دی عقل سره دی بخ یو دای شو نو ګټ په خټه ورګي نو بابا وو یا کلمہ غواړه بغواړه ای رحمانا عقل من د بختورو غلامان دي نو دواړه سيزونه غواړه چې خدای نزوی غواړي نو دا نه چې بس زوی راکی او ځوان د خټې مخې د خټې ځوان باندې سکے سم سوال وکړه خدای سلیم العزا کامل العقل بختی و سعادت من بچے راکی سوال کامل کامل سوال کو کدا الفاظ ندر جنو ذہن کے تصور و خاکہ جو رکا او خدای تا پیش کا بار صورت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وی قاقا ابن معبد حضرت عمر رضی اللہ عنہ وی
اقرا بن حابس په جوړو اقرا د حابس وی د په خپل خبر باندې دلیل وی چې اقرا بن حابس ولې جوړو ابو بکر صدیق رضی الله عنه غوسه شوی سړې تزما د خبرې مخالفت کوي وی کو چې زی او رائے ورکم ولو تبل رائے خامخا ورکی او خامخا دا معاشرتی خبری دی سڑے گرمی گیوں خو خی انسان آگا دے چو اسارا بیا سوڑو مشی ادبادی سڑی خو غصان سڑی گی نو پورا عمر بیا سڑی سر دا خطبیت نرے نو رو غصہ سن عروا چیندے نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی دا خبر اکڑنو حضرت عمر سے بھی وی تا خپلا رائے ورکڑا مخپلا اوازون اوجد شل اللہ تعالی دا آیاتون رولی گلوی تا سن چا مجلی سو محفل کے ناسی اوازون اخکتا کئی ادب ملحوظ ساتی ظاہر خبر دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جوان سرون تعلق دا دی او اس روزہ کے دے نو جکر روزہ اتھار تا سڑے لڑشی نو आवाज بوجت نکئی ډیر ادب او احترام سره باندې خلک آداب او نواقف نی نو تبوای جوړي اوجره کې ناشته لہذا ال تک بډیر د ادب او احترام ډیر د عجزای او د تواضع مظاهره وکې ملګری ته چې आवाज وکینو پته زای سره با आवाज نکې زکه د پیغمبر خوا کې ولاړی لہذا ان تحبط اعمالكم ده بیادبای ده وجن عمل ده انسان برباد شی لہذا عمل بسڑی نبربادی نو بی فرمائی لیا ایوها الذین آمنو اید ایمان خوندانو لا ترفوم پرتکوی اسواتکم اوازون اخپل فوق سوت النبی د نبی د आवाज د پاسا چې اول وای چپ نو بیا چپ کې د پکار دی ولا تجهرو له بالقول او اي مؤمنانو په زور आवाज مکوي پیغمبر ته لکسن چې په زور आवाज کوي باندې تاسو نه باد وتا نو ملګری خو ملګری ته په زور आवाज کوي خو پیغمبر پسی چې رواني نو आवाज فزای او درې غوایا د سيزان وطن دې کا او بوګو ولا لاس کیرا او استاد سربوم سره دا معاملې کوي د ورنګ خپل پیر سربوم دا معاملې کوي زوی په پلاس را دنه چې پلارا आवाज بنور کوي پلار لا نا یو سو قدمه دی روان دي شي چې پلار څنګه نږدې شي نو خبره دی وته وکي د کسې د هر مشر لا حال لي لا تجهروا له بالقول نو لا تجهروا جهر او پزور با आवाज نه کوي پیغمبر تا چې دا هغه ځای نه چې غو باسي کجار باد وکوم له باد پشانت د زور پشانت د خکارا کولو پزور سر ویلو باد استاسو تا باد لکسن چی بادی بادی تا پزور آواز کئی کداکار کوئی انت احبت آمانو کم عملو نبمو برباد شی یو آواز اجتول دی طبعی آواز بازی تیم کی اجتی بارې سړې کو رو خبرو کوي نو هغه ځای کې ورې دي شي لکه یو صحابي دی ثابت دا د کیس وی دی د شماس نو سي دی ثابت بن کیس بن شماس انصاری مدینه المنوره کې د دې تبعی आवाज چتو چې دا یا تون رالن نو د کور کې کې ناستو پیغمبر علیہ الصلات والسلام سبق کے او تعلیم کے تپوسو کوي ثابت ابن قیس نشته انصاری غیر اغره وره سړی خو نه دی نو بیمار وی خو نه دی
نو مواد ابن جبل ویسے مدما گاونڈی دی خود ما پیخ کالا مدر آگلی چی بیماری ذکر گاونڈی چی بیماری نو دور گاونڈ تا پتا لگی ویدتی تپوسو کا چی دا ولی لرا دی چلک نو ثابت بین قیس بین شماس انساری کور که دن نو وی بیماری وی نو بیمار نیم خوید آیا تو نو چرا گلی دی لا طرف و وسواتا کم اوی تا تا خو پتر چی زمان دا آواز اوجد تی وی اصی نا چرتا دخلی نمی آواز او نخیجی ان تخبت اعمالو کم عمل می برباد نشی نو دا معاد ابن جبل رضی اللہ عنہ راگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے او فرمائل وی سیبا خدا سی وی وی آواز و تو کچراشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سردی را خوشتبی اکڑا او وی تا خود خدای خواب بندائی استا قسمت کی اللہ تبارک و تعالی مرد دا شہادت لکلے دی دا حضرت ابوبکر صدیق سے پدور کی ثابت ابن قیس انصاری دا شہید شوی دی مسلم کذاب سارا چکلہ جگڑا ہوا خالد بن ولید سے پسالا ہو ثابت ابن قیس بن شماس انصاری او یوبل حضرت سالم دا دا دم لاترو یہ میں منبے آغا تن تبینے کی دل چی دو سپسالار و جرمیل سم طرف تب اولادو می سربے آغا دستی توی چی دو سپسالار گس حیث تب اولادو لہذا او پدی کی پا دگا جنگ کی مسلم ای کذاب دو نبوت داور کڑی وا او پدی کی دو قرآن حافظان دول سوا دویم روایت تے ول سوا دو قرآن حافظان شیدن چو ولی داوا چه مسلم ای کذاب دو یماما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تویلو دا مرگ نا پس پا دا ما دا نبوت چرچا لگی یعنی پجون بدا ہوائی چه ما پسیب پیغمبر دین وغا نعوذ باللہ من ذالک یو ذلی ولی دو سفیران راولی گل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا اوی دی محمد تووایا چه دا خرید دیوالی او جبال او غرون او باندی دی ما تپریدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمائل ما پا خرون و باندو بانے کلنگ ندکی خودے چی خریز والم او باندی تا تپریدم بار صورت مسلم ای کذاب سردہ ابو بکر صدیق سے پدور کی جگڑا شوا ول سوا یا دول سوا حافظان او پدی که دی شہدہ و تعداد 27,000 تاسو خپل اندازو لگوئی دول سوا یا ول سوا بکی حافظانو بار صورت نو دی ثابت ابن قیس بین شماس انساری دی صورتیال داو چه کلا با کمدوری دی مسلمانانو نرالا نو دی با پاس پاشول کلا با دی کافران و مسلم ای کذاب دی طرف نرالا نو دا ثابت ابن قیس انساری وئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگردیا کہ ہمونگ دیرے گھٹی جگڑی کری دی خورستو شمینو یو سو جدا کمزوری رالا و بزدیلی رالا نو یو کڑا یو کنستا آکڑا کی بولاو وی ترہا وقت پوری سالیم تیوی زمانا یا با دی ختمو یا با دی لگی نمون با ختموی نو دا ثابت ابن قیس دیخو جنتیو نو رسول کلندر هرچی گوید دید گوید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دتوی تا خود خدای خواب بنده ای او طالب اللہ تبارک و طالب مرگ دی شهادت در کئی دا تخو پا زور باری آواز مو جتی نو کل کل دی انسان طبعی آواز مو جتی نو دا بی ادبائی کی نرا دی دویم نمبر لا پروائی بازی سڑے بی پروا دا حرام دی چی سڑے دان بی پروا کی اب اس چی سنگ آواز او کنو دا حرام دی او کد توہین او دسپکاوی دا پارا آواز مو جتی نو دا کفر دے لہذا دا دین و سڑے زان بچ گئی حضرت عمر صرف با دا دین پس دا سی پکلار خبر کول دیو جایی رو سوتو آواز اوچتو لہذا پا واضح خبر مین کولی نو پیغمبر علیہ السلام کی سوزر تپو سکوی لگا خبر تیز کروا ان اللذین یغضون اصواتهم صحابو با تیز خبر نکولی وی دا دید دا مقصد خونا دے چی تاسو اس دا سی خبر کوئی چی تو پاگی باری کوئی نبوم نا ان اللذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ ان اللذین آغتنان یغضون چخکتا کہ اخبر اوادون عند رسول اللہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کی اولائی کرا رحمت
ښکلي کسان دي امتحان الله او چې امتحان وکړه الله تعالی د دې د زړونو له تقوا د تقوا لپاره امتحان دا د عربی لفظ دی ادم مخوذ دی د امتحان الذهب والفضه چې د اسرا او سپین سره په لوښي کې واچي زرګري کې چي صفای کې او برابري کې نو امتحان ویل کېږي صفا کولو ته او امتحان کوم د صفا او د جوټه پتو لګي چې کومه د صفا د کار کړي دی او کومه د جوټه دی لہذا دا د امتحان الذهب والفضه دی یا د امتحان القديم دی د چمړه چې سړی راکاږي دا د دې لپاره چې دا صفاشي او راکاږلې شي لہذا نو په امتحان کې هم سړی شاګردان ګوري راکاږي چې کوم یو سړی ښه دی او کوم یو سړی نه دی اولئک الذین امتحن الله نو خدای تبارک وتعالی صحابه کتلی دي اچړکړي دي نو د امت بهتره طبقه په مخ تزمکه باندې د صحابه نو لوی څوک نشته لہذا چې کوم سړی خپل صحابه پسې کولاو تلا دا خدای نیک بنده نشي کېږي لہذا صحابه بسړې ډېر لوی عظمت ساتي ځکه الله سپاکړي دی امتحان نه ټکړي دي اکامي اکړي دي نو ان الذين يغضون اصواتهم يقينا غتنا يغضون چخکت په او جذيف په आवाजونه ان رسول الله اذا رسول الله صلى الله عليه وسلم په مه فنو مجلس کې اولئک دا خوش نصیب خلق دي امتحان الله چې سپاکړي دي الله تعالی زونه د دې تقوا د تقوا لپاره لهم مغفرة د دې لپاره بخنه دا او اجر عظیم او ډیر لوی اجر دی ان الذين ينادونك من وراء الحجرات سكسرا للقبائل نو چې قبایل لاله نو پکاردار چې سړی بار مرای چې نو پکاردار چې لګ دمو کی پکاردا و چې مسجد نبوی ته تلې و د څه کړي وي مونږ څه کړي وي دمو به کړي و پیغمبر علی سلام براوته وي لہذا ملاقات په شوی نو دې اوازونه شروع کړو نو کله بد دیوال یو سید نه आवाज کو یا محمد اخرج الینا ویراوزا ای محمد او کله بردینا او ټیم پکله د آرامي کله نور سمسره کی الله تبارک وتعالى فرمایل دا اکثر بیا کله دي په آداب باندې خبر ندي الله فرمایل دا څه باندې کوي ان الذين ينادونك یقینا هغتنا ينادونك جوابونه کوي تا ته من ورای الحجرات د کمرو د شاتنا اکثرهم اکثر د دین لا یاقلون پویږي په آداب باندې ولو انهم کدا خلق صبرو دیلګو سړه پړلې و صبرې کړې و حتا تر دې پوری تکرو جایلین چې تراوت وی دیتا لکان خیر لهم دا بڑیر ورو د دید پارا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو دا عبد الله بن عباس رضی الله عنه تعلیم برابر لانو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دته بجوان باندې ویلو چې انسان بدلو والے لہذا دما د تلو نه پس پتو د عبی ابن کعب رضی الله عنه نه قران وایي لہذا دی بتو نو دانا چه دروازه بیڑا بولا دی میں انتظار کو نو چه عبی ابن کعب برا ہوا تو نو حضرت عبداللہ ابن عباس سے تبی سبقو کو یو دن عبی ابن کعب دی عبداللہ ابن عباس توی تا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ترزوی او تا مانی دیر مینو دعای دا توم کڑی دا دا دعا برکت او اثرات زما سسوم نو خیر دی دا مالا طرفنا تا ته اجازت ته کتما ته دروازه ټکې نو خیر دی حضرت عبداللہ ابن عباس سے وینا زب تر هغه وخت پورې انتظار کوم تر سو پوری چی تل کور نه نه راوته لہذا دا سمرا مراتب چې انسان ته ملاویږي دا پادب باندې ملاویږي یو سړی مزدوری به کولا او چې مزدوری به را به وایا تو کې نه دې خبره تذکرہ شته دا د موسی علیه صلوات و سلام معیت او ملګرتیا الله تعالی ورکړی و نو مور یو د شوی و نو په لوخي کې پاینې ولې دي اوس مور ته نوې چې پاسا ولې خوب کې به خلل راشي لہذا ټول شپه سوتو سترګې ویخي چې کله مور پاسې د زمانه باندې جام والی اپې مشکل ظاهر خبره د دعا خو بیا کوي کنه نو با ادب شو با ادب شو با ادب شو با ادب بے ادب محروم ماند از نصیب دا بے ادب محروم کیږي الله دې مونږ د حرمان په سلې نه کوي ولو انهم صبروا نو کړي خلکو صبر کړي وي حتا تخرجا تر دې چې تر وته وی له دې تل کان خیر الله نو دا بڑے ورو د دې لپاره خو بخنه دې واړی الله بخور کې مهربان ذات دې یا ایو الذین آمنوا ان جاءکم فاسق
اوس معاشره کې چې پاتې کېږي نو په شهري قوانینو کې یو قانون دا دی چې د هر چا خبره باندې مداسې یقین نه کوي، ځکه کله کله به دیو خبره باندې یقین وکړي هغه به ستا لپاره د نقصان ذریعه وګرځي. الله تعالی دې په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. یو تن وایي بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذين امنوا ادي مرحبا ویلی دی وی محمد زمان بیمار دی اسپیتال کې مو وخت یې کړ دعا وته کوي چې خدای تبارک و تعالی صحت کامله جنا مستمر نصیب کړي. نور سمر مریضان دي کده درس ملګری دي کو کورونو کې نور دي کده دعاګانو د پاره ویلی دي کنه دی ویلی ناری ندی کسان ندی خدای ټول له صحت کامله جنا مستمر ورکړي. مردگان دي اسلام دعا کې یاد کړي د مرحوم وفات شوی ده دا مرحوم وفات شوی دی نن خدایا سمر مرحومین مرحومات دی خدایا تو سر د خیر او عافیت ملو کی کم نوی غمونه شوی دی او کساړه دی خدایا ټول سر د رحم او د کرم ملو کی مون جون دی خدایا خپل ځان ته متوجی کی نه فرمانه نه مو بچ کی دی دینی میدانونو کی سمر د مون معاونین مخلصین محبی دوستان شاگردان کریوال لا تړ دی خدای اجر او ثوابونو کې سر په سر باندې شریک ولري. کوم وفات شوی دی قبرونه دی جنت ته باغچونه باغچه کې کوم ژوندی دی عمرونو کې مالونو کې اولاد کې جانونو کې برکت کې د محنت په دې ټولو سلسلو کې شریک ساتي. کوم ټیم کې خدای تصاف لدا عظیم کلمه په جبه باندې جارو لري چې میدان